تاسو چې سنا مجلس ته ولاړې دوه ډوله دلته شل کاله طالب ستا پر ضد باندې امریکایانو دا قدرت څه ډول انتقال شو؟ افغانستان اسلامي جمهوري دولت ستونزه ده په هېواد کې بحران دی، غرب او د شرق د ګورو سره پروت دی. ستاسو په نظر د دې باعث کېږي چې اوس هم افغانان تاسو ټول الحمدلله علما یاست؟ یعنې ستا په شان به څو کسان پیدا کېدل؟ یعنې ستا په اند د یو مسلمان په کور د شپې پر یوه بجې دوې بجې مور رانه بس کاکتوس این پنجشنبه شب ساعت 9